دا ILO څه ته وایي. نو موږ په پریویس زموږ کوم لیکچر شوی دی پای کې په لیکچر نمبر 9 کې موږ په ماډیول 1 کې خبره کړو چې ILO څه ته وایي یا ILO د چا ایجنسی زموږ چې یونایټډ نیشن ایجنسی دا یا موږ یونایټډ نیشن مبارک په کوم ډیټیل خبره کړې و. نو هغه تاسو کته شي په لیکچر نمبر 9 کې په دې پلی لیست چې کوم د نیبوش IGC یونټ IGO چې کوم پلی لیست په دې کې چې کولای شي. نو د دې ILO چې کوم دی نو دیو دا د اکیپیشنل هیلث اینڈ سیفټي منیجمنت سیستم په 2001 یعنی 2001 کې دا پروپوز کړو او په دې کې 6 ایلیمنټس دي. نو موږ وایو چې دا وس څه ته په ځان کوو اټ از ا فریم ورک. صحیح شو دا یو فریم ورک ته دا OHSMS چې کوم دی صحیح شو developed by the ILO to help organization establish effective occupational health and safety management system. څه مطلب شو دې خبرې د دې مطلب دا دی چې دا چا جوړ کړی دی دا سیستم د occupational health and safety management system دا ILO جوړ کړی دی. دا څه کوي دا مدد کوي د چا د organization چې جوړ کی effective occupational health and safety management system کچارته یو organization غواړي چې زه health and safety management system جوړ کړم هغه effective وي په ښه طریقې جوړ کړم پوری اسرار طریقې سره. نو دا د څه پکار ده چې دا فریم ورک چې کوم دی دا سټډي کوي او د دې په بیس باندې جوړ کړي. دا مطلب دې خبرې بیا وایي it provides guidelines for preventing workplace accident and illness. دا چې کوم د occupational health and safety management system دی by ILO دا provide کوي یعنی مهیا کوي guidelines ورکوي. صحیح شو دا چې prevent کی preventing معنی مونږ کړو کنه منع کرنا. صحیح شو چې دا منع کی څه منع کی منه کی ورک پلیس اکسیډنټس اینڈ ایلنس. په ورک پلیس کې کوم اکسیډنټس کیږي اکسیډنټ سره به باندې موږ باس کړو مو چې دا ان پلان ایونت دی صحیح شو او دیٹ کین کاز هارم په دې بیا هارم ممکن شي یا انوال یا ار انوال ډیمیج یا به کوم سره نقصان چاته ورسي یا به کې ماشینریز یا بل څه نقصان ورسي صحیح شو یا به کې انسان ته نقصان ورسي اکسیډنټ کوي. نو دا پرووایډ کوي چې دا منه کی په ورک پلیس کې اکسیډنټ یا ایلنس نه بیماری نه. بل فریم ورک څه ته ویل ته چې فریم ورک ول لاغله دلته فریم ورک څه ته وي. فریم ورک ریفرز ټو a structure صحیح شو دا ریفر کوي یو structure system of guidelines principles and processes that help organization. د فریم ورک مطلب دا دی چې دا یو structure یا principle یا guideline یا اصول چې دا څه کوي یا processes په دې کې چې دا organization help کوي. نو هغه خبره دا په دې ور اپلای کوي موږ دا یو فریم ورک دی. څه فریم ورک دا چې کوم occupational health and safety management system دی دا یو فریم ورک دی. نو دا چې دا پرووایډ کوي څه پرووایډ کوي دا processing پرووایډ کوي یا principles یا guidelines د organization ته چې دا establish کی یو effective health and safety management system. صحیح شو.